السلام علیکم شاګردانو الله دې وکړي چې روغ جوړ بیاست. راځو د نن سبق چې دی هغه بیا هم په انګریزي کې کښنې جملې د ورځې هغه جملې چې موږ ډېرې استعمالوو. دا جملې ډېرې کښنې دي خو ډېرې زیاتې مهمې دي ځکه موږ دا په 4 ساعته کې دا بیخي ډېرې استعمالوو. که څوک د انګریزي سپیکینګ شوق لري چې انګریزي سپیکینګ وکړي یا یې زده کړي هغه دې دغه کښنې جملې زده کړي. دا د دې انګلیش سپیکینګ بنیاد دی. راځئ راسره ووایاستئ. find him هغه پیدا کړه. put on واغونده. خولۍ چوټې کالي دا اغوستل او خولۍ دا چوټې پښو کول دې لپاره put on راځي. follow me راپسې شه. it is okay صحیح دی. bad luck قسمت خراب دی. stay awake کښېنه ویښ شه. او next time را روان وخت. don't bother تکلیف مه کوه یا تکلیف مه ورکوه. come on را مخته شه. cheer up خوشحاله شه. have a seat کښېنئ تشریف کښېږدئ. یو خو دې ساده دغه دی چې موږ یې sit down یو have a seat ډېر احترام دپاره دی. get ready quickly ژر تیار شه. time is up وخت ختم دی. show them more دې ته نور هم ښکاره که. stay there هلته پاته شه. not him دی نه یا دته نه. catch it دا ونیسه. very well ډېر ښه. it is great دا ډېر ښه دی. دا ډېره ښه خبره دی یا ډېر ښه کار دی. whose car د چا موټر چې موږ وایو whose car is this دا د چا موټر دی. whose pen is this چا all are well ټول ښه دي ګرده ښه دي. try soon later بیرته ژر کوشش وکړه. try this out دا ټرای که دا وګوره. make her laugh دا وخندو. try it later دا پر دې بیا کوشش وکړه. where to go چیرې ځې. enough is enough بس بیخي ډېر دی بیخي کافي دی. او stop it دا ودروه. don't be hasty تلوار مه کوه. what are you for ته د څه لپاره یې ته د څه لپاره یې. think again and again بیا فکر وکړه. ښه ډېر فکر وکړه. think thrice 3 واره فکر وکړه. leave it دا پرېږده. give up پرېږده. finish ختم یې که. finish it دا ختم که. stand right here بس تلې ودرېږه. خاص تلې ودرېږه. sit right there خاص حالته کښېنه. بس حالته کښېنه. walk away ځینې ولاړ شه. ignore them دی نظر اندازه که. ignore them rate these things دا شیان ولیکه دا خبرې ولیکه. stop that immediately دا فوراً ودروه. grab a seat یو سیټ ونیسه یو چوکۍ ونیسه. stop this nonsense دا بیا معنا خبرې بندې که. دا بکواس بند که. put yourself together خپل ځان سمبال که کنټرول که. see for yourself خپل ځان ووینه. see for yourself